أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سمانو مرفان الله دے او زما تعلق مومن دی جنسی سر دے زو شیخ امین الله صاحب دی زیاد بیان نو ماوری دلی دے ماشاء الله غوی چی کم کار پا سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بانے کڑے دے او دا غوی اٹھول لیکچر ما اوری دلی دے او دیر زیاد علم دے ما در لا سکړې ده شیخ صاحب زه ډیر عزت هم کوم او شیخ صاحب مې برورز یو بیان تر مې مخراغه نو هغه مې اوریدو دا غي ټایټل چې په یوټیوب باندې ور کړو چې د ماویا جنگونه رضی الله تعالی عنہ نو زه دا غي متعلق یو دوه خبرې دي چې هغه زکول غواړم او شیخ امین الله صاحب ته زما دا سوال چا ورورسو نو شیخ امین الله صاحب نه ډیر درخواست دی چې هغه د دې جواب ضرور راکړي. شیخ امین الله صاحب تاسو فرمایلي وو هغه د ماویه جنگونو ماویه رضی الله تعالی عنہ جنگونو په بیان کې او تاسو دا ویلي چې زه کوشش کوم چې حق بیان کړم او که یو سړی پړي نو هغه سم پړ دی او که وړ دی نو وړ دی مطلب داسې یو خبره هم کړې وه چې زه به حق بیانوم او که یو سړی پکې تعریف راشي نو تعریف دی او که نه راځي نو نه دی راځي. او ډېره ښایسته خبره تاسو کړې وه. تاسو بیا د هغوی دفاع کوله د حضرت ماویه رضی الله تعالی عنہ. تاسو ویل چې ګوره د الله صحابه دي او نبی علیه السلام یو صحیح حدیث دی چې هغې کې فرمایلی دي چې زما صحابه او ته بدر ته مه وایې او که تاسو د احد د غر عمره او سر زرم د الله په لار کې ورکړئ نو د هغه د دوی لکه لږ شانتې د غنمو برابر هم نه دي. مفهوم تاسو ته معلومي ډېر ښه. خو قاري صاحب حق خو دا و چې تاسو دام ویلي وی چې دا حدیث چې تاسو بیانو دا حدیث الله د الله نبی صلی الله علیه وسلم چا ته ویلی و او خو حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ د هغوی او د عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ په خپل منځ کې جنگ شوی او حضرت خالد بن ولید رضی الله عنہ هغوی ته کنزل کړو نو هغې کې نبی علیه السلام چا ته ویلي حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ ته چې زما صحابه او ته بدر دې مو وایه. قاري صاحب حق دا دی چې نبی علیه السلام هم په هغه صحابه کې لکه ټول صحابه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنہ ته نشي رسېدی یا حضرت عمر رضی الله عنہ ته نشي رسېدی د هغوی درجې ته یا حضرت عثمان غنی رضی الله عنہ یا حضرت علی رضی الله عنہ ته هغوی ته نشي رسېدی. د دې ټولو صحابه یو خپل خپل ځای دی. هغه صحابه بیل چې چا هجرت کړی بدری او احد والا دا کوئی بیل حساب کتاب دی. فتح مکې نه پس چې کوم مسلمانان شوي دي دا کوئی بیل حساب کتاب دی. یا دې کې ډېر منافقین هم که صرف په صحابي نوم پسې لاړ شو نو نبی علیه السلام خو عبدالله بن ابی ابن سلول ته هم خو صحابي ویلی لکه هغه حدیث مفهوم کې راځي کې نو لکه دوی سره زه جنګ وکړم نو خلک به وایي چې نبی علیه السلام خپل صحابه قتل کوي نو هغې د چا باره کې ویلي هغه هم د هغه منافق باره کې ویلي. اول خو دا خبره ده چې تاسو کله د هغوی لکه دفاع کوله نو تاسو به دا حق بیان کړی وی که نه چې یاره صحابهو کې دا فرقونه شته دی دا د حساب کتاب دی. دویم د هغه یاسر بن عمار خبره تاسو کړې وه چې نبی علیه السلام حدیث کې راځي چې را یاسر رضی الله عنہ دا به یو داسې پارټي به وجنې شهیدۍ او هغوی نه به خلکو ځان ساتو او هغه د مسلمانانو جنگ کې چې یو طرف ته ماویه رضی الله عنہ بل طرف ته دا نور صحابه کرامو حضرت علی رضی الله عنہ او یاسر ابن عمار د حضرت علی رضی الله عنہ په ډله کې وو او هغه هغوی شهید کړو. او چې شهید یې کو هغه حدیث هم تاسو نیم ویلی تاسو ویلی حدیث یې که نه ماشاءالله هغه حدیث به هم تاسو پوره ویلی وی پوره حدیث داسې دی قاري صاحب چې یاسر به تاسو جنت طرف ته راغواړي او چې کومه پارټي لکه دوی شهیدان کوي هغه به هغوی دوزخ طرف ته راغواړي دا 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 الفاظ پکې تاسو نه ویلي. نو موږ هم وایو چې حضرت ماویه رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ السلام صحابی دی خدا غوی متعلق دا میو حدیث دی
تاسو ویلې حدیث تاسو ته خبر پته چې نبی علیه السلام یو پیر دوی راوغوښتو او معاویه رضی الله عنه ورته ویلې چې لکه د هغې مفهوم دی چې هغه ته ووایه نبی علیه السلام ته ووایه چې هغه ډوډۍ خوري. نبی علیه السلام ورته بیا جواب ورلېږلی بیا یې ورلېږلی او اخره کې ورته نبی علیه السلام ویل چې خدای دې کله موړ مه کړه. که داسې څه خبره شوې وه نبی علیه السلام ورته یو قسم له خیرې کړی وي. بل له عمر رضی الله عنه په دور کې دام یو صحیح حدیث کې راځي چې عمر رضی الله عنه لا ژوندی و لا حیات و او حضرت معاویه رضی الله عنه ویلي و چې یاره دی که مړ شو نو ټول خلک زما بیت ته لکه راټول کوي. نو قاری صاحب چې کوم ځای کې دفاع جوړیږي هلته دفاع وکړي خو چې کوم ځای کې دفاع نه جوړیږي هلته مه کوئ. لکه اوس به خلک ډیر خلک به وایي چې دا د شیعهګانو خبره کوي. شیعهګان خو رافضیان دي خدای دې بې خو باسي لکه هغه خو اکابر صاحب کرام رضی الله عنه پسې کنځلې او ډېرې بدې ردې وایي. نو هغوی ته خو زه ګمراه وایم زه پخپله هم. خو دا مسله دا ده چې دا رافضیان به مونږ هله راسره شي چې مونږ بیا خپلو حدیثونو سره دې نه مخ پټ کړو او کله کله څه وایو کله څه وایو. نو بیا دې شیعهګانو ته موقع میلاو شي او په مونږ باندې بیا حملې شروع کړي. نو تاسو یو حقو یو عالم دین یو نو لکه هغه نبی علیه السلام یو حدیث دی که نه وایي چې علي رضی الله عنه سره به محبت هغه نه کوي بلکې هغه کس چې مؤمن وي او د هغوی سره بغض یو سړی نه ساتي بلکې هغه به ساتي چې هغه منافق وي. نو لکه علي رضی الله عنه باندې ایمان د هغوی سره محبت دا خو د ایمان تقاضا ده صحیح ده. نو چې کومې غلطیانې بیا شوي دي ګوره صحابه کرامو هغه انبیاء کرام خو نه وو که نه هغوی نه هم صحوي شوي دي هغه الله دې الله ته پته ده چې هغوی سره به څه کوي. مونږ خو د هغوی ټولو عزت کوو خو دا دی چې د معاویه رضی الله عنه چې که تاسو داسې وایئ که نه تاسو ما ته دا ووایه چې د حضرت علي رضی الله عنه شهادت نه پس چې دا کم دور دی نو دوی ته تاسو خلفای راشد وایئ حضرت معاویه رضی الله عنه ته. بیا تاسو هغې هم ډېر زیات د دفاع کوشش کړی و چې یاره یزید بس ټیک وو که نه حالانکه هغه یو تابع او بیا هغوی د حضرت حسین رضی الله عنه شهادت کې خلک وایي چې د هغوی ډېر غټ کردار و ډېر لکه ظلمونه هم ته شوي دي او ډېر حساب کتاب هم والله عالم اوس چې یزید ښه سړی و که بد سړی و هغه الله ته پته ده د قیامت پر ورځ به الله فیصله په کې وکړي. خو قاری صاحب چې تاسو یو طرف ته د صحابه دومره دفاع کوئ خو تاسو په دغه لیکچر کې ګورئ د حضرت حسین رضی الله عنه دومره دفاع نه ده کړې بلکې یو قسم له یو طریقې سره تاسو ده وویل چې هغه به غلطه. نو قاری صاحب یو خو رافضي که نه خو یو ناسبي مې نو د اهل حدیث علماو کې الله پاک ډیر د توحید والا خلق دی ډیر صحیح خلق دی زه خو منم زه خو کدا خو ډیر عزت هم کوم زه خو خپل اړو یو پر قبل منم چې رښتیا خبره ټول موږ مسلمانان یې کړه خدا دې چې د نسبیت بوی لګ لګ تاسو د دې بیان نه راتلو په دې باندې تاسو وینا کول غواړئ ډیر مهرباني به مې ډیر ښه کار هم کړی تاسو سیرت چې کوم کار دی الله دې تاسو له هغې ډیر اجر درکړي. هغې کې مې یو دوه درې ځای کې زما یو سوالونه وو لکه هغه د وفات نبی صلی الله علیه وسلم چې تاسو بیانوئ هلته مې یو صحیح حدیث وو چې هغه نبی علیه السلام ویل چې ما له یو داسې راوړئ چې زه د هغې مفهوم چې زه درته وصیت وکړم کاغذ او قلم راوړئ. حضرت علي رضی الله عنه وویل زه به هله راوړم. هلته حضرت عمر رضی الله عنه سره بیا په جنګ شوی هغه ویل چې د دوی طبیعت لا ټیک نه دی هغه حدیث هم تاسو هلته بیان نه کړو ځکه چې دا تاسو دومره غټ سیرت بیان کړو ماشاء الله د هغوی د بچپن نه واله او د عامل فیل نه واله تر خلفای راشدین پورې نو دا دومره غټ حدیث به هم تاسو نه وی پرېښی. ګوره چې حدیث په بخاري او په مسلم او په دې غټو غټو کتابونو کې چې صحیح حدیث بیان شو قاری صاحب نو د دې پټول یا بیانول یا نه بیانول دا خو زه بیخي نه منمه چې دا لکم اسلام دی چې شي شوی دی نو شوی دی. لکه اوس ګوره قرآن پاک کې الله پاک
د حضرت آدم علیہ السلام یو صحوه بیان کړی ده. د دې دا مطلب خو نه چې الله پاک نعوذ بالله د حضرت آدم علیہ السلام سے بیزتی کول غواړي، خو یو غلطي و شوې ده او هغه بیان کړی ده. داسې که زمونږ د صحابه او خطاګانې یو شوي دي نو ستاسو نه بیانول دا نه ده چې مونږ هغوی سره لکه ډېره مینه لرو نو مونږ دا ځکه نه بیانو، ځکه چې تاسو چپ پاتې شئ نو بیا دا خلک په مونږ باندې بیا غاپي، دا شیعګانو دې ټولو تاسو خوله ورکوي، ځکه مونږ ته خو د دې نه پته نشته. دا شی نه چې تاسو په خپل ممبر باندې بیان نه کوي نور به څوک بیانوي. نو په دې باندې تاسو که څو خبرې وکړئ ډېره مهرباني به وي. الله دې تاسو له اجر درکړي. مجاهد سړی او ډېر زبردست تاسو بیانونه دي او زه خو تاسو نه ډېر څه زده کوم، خو څو شی نو ما ویل چېره زه تاسو نه د دې پوښتنې وکړم. الله دې مونږ ټول له هدایت راکړي. آمین.